سلام عزیزانو هیله من ده چې جوړه او روغ اوسئ د نن درس د ډي ان اي په هکله باندې دی چې ډي ان اي د څه او څه کارونه کوي که تاسو ډېر وخت کې هم اورېدلي اوسئ چې یو تحقیق کېږي پر یو حیوان باندې په یو ونې باندې پر انسان باندې دغه ټوله تحقیقات چې کېږي د ډي ان اي پر اساس باندې کېږي چې د ډي ان اي څخه معلومه شوه چې دا د کوم کلونو څخه دی د ډي ان اي څخه دا معلومه شوه چې دا کومې قبیلې دي د چا زوی دی څه رقم دی او په دغه اخر وختو کې په افغانستان کې هم دا خبره ګرمه شوې وه چې تذکرو په اخیستلو کې باید د ډي ان اي ټسټ وشي چې دا کس د چا اولاد دی څه رقم دی د کومې قبیلې دی کوم قوم دی بیا په هغه کې جنجالونه هم جوړ شول نن په دغه هکله باندې زه خبرې کوم چې ډي ان اي څه ده او د یو انسان په بدن کې څومره رول لري زه دغه خبره په حواله کې په ډېر وطني لهجه باندې تاسو ته پویوم چې ډي ان اي څه شی دی او وروسته بیا پر اصلي موضوع باندې راځم د دغه موضوع تحقیقات هم د راجستان تحقیقاتي مرکز کړی دي راسره اوسئ تر اضافي خبر تېرې شو لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ دا یو ښار دی او په دې ښار کې ډېر کورونه دي بلډینګونه دي پارکونه دي ونې دي هر څه شته په دې ښار کې اوس موږ راځو چې دا که د انسان د بدن په مثال دلته ورکړو چې د انسان بدن د یو فکر پر باندې وکړو نو دلته بیا وګورو چې په دې ښار کې خو ډېر شیان دي تر راسه وګورو چې دغه ډي ان اي په دې ښار کې څه شی ده ډي ان اي په اصل کې دغه کور ته وایي چې موږ پکښې کې ژوند کوو د مثال په ډول باندې دغه دلته یو کور دی دا یو کور دی او د دغه کور حیثیت په یو ښار کې څه دی خو ښار جوړ دی د کورونو څخه چې کله کور نه اوسي نو ښار چیرې دی خو همدغه کورونه دي چې هلته خلک ژوند کوي او د خلکو د ژوند له امله بیا یو ښار جوړیږي نو عین حیثیت موږ په بدن کې ډي ان اي هم د انسان په بدن کې دومره قوي رول لري چې ډي ان اي نه اوسي د انسان ژوند نشته فعالیت نشته هیڅ شی نشته نو نن تاسو ته مې دا وویلو چې په یو ښار کې د دومره شیانو سره یو کور څومره ضروري دی چې کور نه اوسي هلته ښار نشته یعنې د ډي ان اي هم په انسان په بدن کې دومره رول لري وځو پر ډي ان اي باندې بحث کوو ډي ان اي چې ده په اصل کې د ډیاکسي ریبونوکلیک اسید ته وایي او دا په اصل کې یو تیزاب دی تیزاب موږ اورېدلی چې تیزاب یوازې په بطرۍ کې اچول کېږي او موټرانو باندې چلیږي او چارج اخلي او دا دی مګر په اصل کې تیزاب په انسان په بدن کې هم ډېر شته موږ اول کې باید د تیزاب په هکله باندې پوه شو چې تیزاب دي څه پی ایچ یو ثقل دی چې د هر هغه څه چې په مایع ډول باندې په دنیا کې پیدا کېږي که هغه جوس دی که هغه اوبه دي که هغه شیدې دي که هغه مثلا غوړي دي که هماغه وینه ده هر هغه څه چې په مایع ډول باندې پیدا کېږي په نړۍ کې دغه شیان چې دي دا د درې حالاتو څخه مستثنا نه دي یا تیزاب دي یا الکلي ده او یا اوبه دي اوبه چې دي خنثی دي چې کله د یو څخه تر شپږو پورې تر اووه پورې دا تیزاب خاندان دی بیا د اووه څخه تر څوارلسو پورې دا د الکلي خاندان دی او اووه چې دی دا خنثی دی او دا اوبه دي اوس دلته که راسو یو څه نورې هم تاسو ته واضح کوم کوم تیزاب چې موږ فطري اتحاد کې ویه هغه د هغه غلظت صفر دی د معدې تیزاب چې دی غلظت پی ایچ غلظت یو دی مثلا د لیمو له دوه دی د شراب له درې دی د کیلې له څلور دی قهوه چې د پنځه او شیدې چې دی شپږ دی یعنې دا خاندان چې دی که موږ د شیدې هم وګورو شیدې هم تیزاب په خاندان کې راځي خو غلظت یو څه کم دی لکه د اصلي تیزاب چې موږ غلظت صفر دی د دې غلظت شپږ دی خو څه تفاوت کوي مګر په اصل کې دا د تیزاب خاندان کې راځي او داسې راسو وینه چې د هګۍ چې دا چې دی دا د الکلي په خاندان کې راځي یوازې اوبه خنثی حالت راځي نو په دې باندې تاسو پوه شئ چې هر شی چې په مایع شکل باندې پیدا کېږي دا د درې حالت څخه مستثنا نه دی تیزاب الکلي اوبه اوس ډي ان اي هم چې ده د انسان په بدن کې چې ده هغه یعنې د انسان بدن خو هم 80% د اوبو څخه جوړ دی خو چې اوبو څخه جوړ دی ډي ان اي هم د هغه څخه مستثنا نه ده او ډي ان اي چې ده په اصل کې یو تیزاب دی اوس ځو ډي ان اي ګورو چې د ډي ان اي په بدن کې څومره رول لري او څه کار کوي دا د ډي ان اي شکل دی
ډي ان اې چې د حاصل کې د اتمونو څخه جوړ دی او اتمونه چې دي عناصر جوړوي، عناصر چې دی د ډي ان اې جوړه کړې ده. او دا ډي ان اې چې ده د ډي ان اې څو ډي ان اې چې د آر ان اې سره یو ځای کېږي، بیا د دې څخه حجره جوړوي، سل جوړوي او سلول جوړوي. او همدغه سلول او حجره او سل چې ورته وایي، د دې څخه بیا عضله جوړوي. عضله چې کله جوړ شوه، یعنې عضله چې کله جوړ شوه، بیا وروسته د عضلاتو څخه یو ځای کېږي، بیا مثلا د بدن یوه برخه جوړوي. د بدن برخه لکه معده سوه، لکه لاس سو، ګوته سوه، سر سو، پښې سوه، هډوکي سوه. دا چې سو دلته یو عضو د بدن جوړوي. د څو عضو څخه بیا سیستم جوړیږي. مثلا معده د زړه دی، سر دی او مغز دی، لاسونه دي، بډوډي دي. دا چې دي دا ټول سره یو ځای کېږي او دې ته سیستم، همدغه سیستم ته موږ انسان وایو. اوس یعنې تاسو پوه شئ چې ډي ان اې په انسان په بدن کې هغه اولي ضروري شی چې د انسان بدن لپاره ضروري دی، هغه ډي ان اې ده. چې ډي ان اې د جوړېدو سره بیا وروسته دغه نور کارونه حرکت اخلي. دلته اوس تاسو ته ووایم چې ډي ان اې د چی څخه جوړه ده. ډي ان اې په اصل کې د 5 عناصرو څخه جوړه ده چې هایدروجن دی، اکسیجن دی، نایتروجن دی، کاربن او فاسفورس دی. دا تاسو په کیمیا کې د وهم صنف څخه دغه عناصر تاسو لولئ او د مندلیف په جدول کې پیدا کیږي. او کوم کسان چې مثلا دا ویډیو ګوري چې سواد نه لري، دا د مثال په ډول باندې زه تاسو ته داسې واضح کوم لکه څنګه چې موږ تاسو کور جوړو. یا کور چې جوړوي، د کور دپاره څه شي ضرورت دی؟ هغه دپاره خښتو ضرورت ده، د هغه دپاره سیمنټ ضرورت دی، د هغه دپاره ریګ او سیمنټ سره یو ځای کېږي بیا کانکریټ ضرورت دی، هغه دپاره مثلا میده خاوره ضرورت دی، د هغه دپاره سیخ ضرورت دی. دا هر څه چې دي دا د یو کور د جوړولو عناصر جوړیږي، یعنې د کور د جوړولو اجزاوې جوړیږي. هماغه اجزاو ته چې موږ په کیمیا کې عناصر وایو. او عناصر چې لکه د اوبو عنصر که موږ تاسو ووایو چې د اوبه د چی څخه جوړ دی؟ اوبه په اصل کې د 2 هایدروجن څخه جوړ دی. د 2 دانې هایدروجن او یو اکسیجن څخه اوبه جوړیږي او دا اوبه جوړیږي. د مثال په ډول باندې که موږ په وطنیکي اصطلاح باندې ووایو چې اوبه او خاوره سره یو ځای شي خښته جوړیږي، نو دا هماغه حیثیت لري. د 2 شیان سره یو ځای کېږي، هغه 2 عناصر یو شی جوړوي. اوس هم دا 5 شیان چې سره یو ځای شوي دي، ډي ان اې جوړه کړې ده. او ډي ان اې چې ده بیا د ډي ان اې فعالیتونه زه تاسو ته ووایم. ډي ان اې په اصل کې په څلور برخې لري. دغه هر رنګ چې تاسو دلته وینئ، دا هر رنګ یو کود دی. او دا کودونه نومونه مثلا تایمین دی، ورته سایتوزین ورته وایي، ادنین ورته وایي، ګوانین ورته وایي. دا هر یو د ځانه یو داسې ته ورته وایي. داسې په وطني اصطلاحات باندې که زه تاسو پوه کړمه، په وطني اصطلاحات باندې که زه تاسو پوه کړم، دا داسې دی لکه د بایسکل اجزاوې چې هغه سیخانې چې دی د ځانه فعالیت لري، هغه پایډل د ځان فعالیت لري. دغه په ډي ان اې کې دا اجزاوې چې د 4 اجزاوې چې دي دا کوډونه دي. او دا کوډونه بیا زه تاسو ته وایم چې هر یو د ځانه کوډ لري او هغه کوډونه بیا په جنیتیک کې استفاده کېږي. اوس د آر ان اې چې ده، آر ان اې عینو ډي ان اې ده، فقط دا په موږ تاسو په انګلیسي کې ورته سنګل وایي او په تنهایي باندې مجرد ډول باندې ژوند کوي. او ډي ان اې چې ده دا په ګډ ژوند کوي، یعنې د 2 پرو څخه جوړه ده. او آر ان اې چې ده د یوه پرې څخه جوړه ده. د آر ان اې او ډي ان اې په فرق کې یوازې دا دی چې تایمین په یورسل باندې اوړي، نوره دې ټوله کیسه یو شی ده. دا آر ان اې او ډي ان اې چې سره یو ځای کېږي، دوی سره تعاملات کوي. او د مثال په ډول باندې موږ جرګه لرو په خپل وطني اصطلاحات کې، چې څو دانې مشران سره یو ځای کېږي، یو فیصلې کوي او د هغه فیصلې څخه یو انجام راباسي. اوس هم آر ان اې او ډي ان اې سره یو ځای کېږي، دوی په ګډه باندې څه شی جوړوي؟ پروتین جوړوي. او پروتین د انسان بدن لپاره ډېر مهم اجزاوې دي چې دا زموږ روزانه ژوند کوو او موږ خپل حرکات راوړو. نو دا آر ان اې سوه او دا ډي ان اې سوه.
اوس د کوډونو سره کوم کار کوي د کوډونو په حساب باندې زه تاسو ته وایم خو مخکې تر هغه زه تاسو ته وایم دا د ډي ان اي اصلي شکل دی چې د الکترونیک میکروسکوپونو په وسیله باندې دا نیول شوی دی او دا میکروسکوپونه ډېر قوي میکروسکوپونه دي نو تاسو فکر وکړئ چې هغه زموږ عادي میکروسکوپونه خو دا نشي لیدلی او ډیجیټل میکروسکوپونه هم دومره توانایي نه لري چې اصلي فارم یې راوښیي بیا هم په ډېر عادي شکل باندې موږ ته ښوولی نو ته فکر وکړې چې دا ډي ان اي چې ده څومره ضعیفه ده څومره وړه ده اوس راځو د ډي ان اي دا کوډونو ته راځو دا هر سل چې مې درته ویلو یا دلته مې تاسو ته دا وویلو دغه سلونه چې دلته مې تاسو ته وویلو چې دغه هر رنګ هر سل هر رنګ چې دی دا د کیمیاوي موادو څخه جوړ دی خو بیا هر یو د ځان څخه کوډونه لري دا کوډونه چې دي دلته په جنیټیک معلوموي او دلته زه اوس دا کوډونه تاسو سره واضح کوم دا کوډونه چې دي په هر کود د ځانه یو حیثیت لري د مثال په ډول باندې زه تاسو ته واضح کوم تاسو افغانستان ته زنګ وایاست افغانستان ټلیفون کود څو دی 2093 دا خو یعنی معلوم شو چې دا افغانستان شو صحیح شو بیا وروسته چې ورسره دایل کړی چې کله مو ورسره دایل کړو دا پسې معلومیږي چې دا څه شی شو دا موبایل شو دا افغانستان شو دا افغانستان شو یعنی افغانستان خو هم په دې کود باندې تاسو پوه شوئ او دا د و کود چې مو دایل کې دا په دې باندې پوه شئ چې دا موبایل باندې موبایل یعنې د یو شخص جیب ته دا زنګ شي او چې کله هم یو بل کود ورسره اضافه کوي مثلا 440 ورسره اضافه کوي چې 4 دی کوي دغه 4 ته چې څو بیا دا څه شو دا سلام کمپنۍ شوه که دا 0 ته شو که دا 0 دی کړو دا افغان بیسیم کمپنۍ شوه افغان بیسیم شوه او که دا مثلا 0.999 کوي 999 دا خو چې شو بیا څه شي شو دا روشن کمپنۍ شوه په همدې ډول باندې تاسو نفر پیدا کوئ اوس دا لږ تاسو ته پاکم 2093 دا افغانستان شو مثلا 200 شو موبایل شو بیا 4 لیکي دا خو سلام شو او چې سلام شو بیا یو بل کود لیکي دا 243 دا سلام کود دی اوس دلته نمبر لیکي نمبر څه لیکي مثلا 0 8 شپږ اته اویا دا نمبر چې شو دا بیا هغه شخص پیدا کیږي یعنی شخص څوک دی هر څوک چې دی احمد په نامه باندې دغه شخص دی احمد ته مو زنګ وهلی دی اوس په دې کود باندې تاسو پوه شوئ چې احمد دی سلام سیم کارت لري او په افغانستان کې ژوند کوي عینو کیسه د ډي ان اي کودونه هم هماغه شکل کار کوي لکه دغه شکل باندې اوس دا کود مثلا دا کودونه چې سره یو ځای شوه او دا کودونه سره یو ځای شوه اوس زه تاسو ته یو کود درته جوړوم د مثال په ډول باندې یو سی یو دا ستاسو د مور د خاندان څخه راځي او پلس ای سی ای چې ده دا ستا د پلار د خاندان راځي او ته په دې کې د څه څخه ستا راتلونکي کود څه شی جوړېږي ته مثلا د اولاد په حیث باندې چې زه ته اولاد پیدا کېږي ته څه شی جوړېږي زه اوس تاسو ته وایم چې دغه زه سپی پاک کوم ستاسو د مور څخه څه شی و ستاسو د مور جنیټیک کود چې دی یو سی یو دی او ستاسو د پلار کود چې دی ای سی ای دی اوس ستاسو څخه څه شی جوړېږي ستاسو کود به تاسو څخه چې پیدا کېږي تاسو به څه شی یاست تاسو یاست یو سی ای یعنی ستاسو د مورنۍ کود دا دی پلارنۍ کود مو هم دا دی او دا هم میانه کود دی چې ستاسو مشترک رسلو نو دا په دې شکل باندې د همدې کودونو له امله باندې دلته ساینس پوهانو دغه مشخصه کسان چې په دې برخو کې کار کوي په دې باندې پوهېږي چې دغه شخص د دغه پلار دی او که د دې پلار نه دی او د دې پلار چې نه دی
بیا خو څه رقم معلومیږي. د مثال په ډول باندې چې څه رقم پلار معلومیږي، خو ما درته ویلو چې دا یو سی یو چې ده دا د مور شوه، پلس ای سی ای چې شوه دا د پلار شو. دا که اوس د مور کود خو دې معلوم دی، او د پلار لا که بل کس سره خدای مه کړه داسې یو انسان پیدا کېږي چې د دې اصلي پلار دا نه دی، او د هغه نه څه شی دی بي سی بي راځي. دا کود چې دی او د دې کود سره فرق کوي، نو بیا دلته محکمې چې دی تصمیم نیسي چې دا ستا اولاد نه دی، دا د بي سی بي اولاد دی. نو بیا د بي سی بي چې اولاد پیدا سو څه شی کېږي یو سی بي کېږي، او ستا هغه د دې اصلي پلار خو چې ویه یو سی ای کودو. نو دا کودونه چې دي دا کودونه په همدې ډول باندې ډي ان اي معلومیږي. دا د ډي ان اي کودونه چې دي بیا په دې شکل باندې ستاسو نسلونه هم پیدا کېږي. دا خو یوازې د پلارګنۍ کود و، د ستاسو د قوم کود بیا جدا دی، مثلا د نسب کود جدا دی، د منطقي کود جدا دی. په همدغه کودونو په اساس باندې چې موږ درې برخې لرو، موږ یو انسان پیژندلی سو او هغه انسان باندې تحقیق کولی سو چې دا انسان څوک دی، د کوم ځای دی، د کوم ځای راغلی دی. دغه ټول معلومات چې دي په همدې کودو کې ورته دي. ښه، نور اضافه خبرې نه کوم ځکه چې دا درس نه غواړم چې اوږد کړم. یو خبره دا درته کوم چې زه دا کوم بحثونه چې کوم دا زه خپل یو بېسوادې طبقې او هغه کسان چې متخصص نه دي په همدغه یو معلومات لېږم، او هغه کسان چې بیا په تخصصي ډول باندې درسونه او پلټنې کوي د هغه دپاره دا نه دي. د مثال په ډول باندې که موږ په تخصصي ډول باندې بیا ولاړ شو، تخصصي ته چې خبره ولاړه په یو کاربن باندې هم ته به تحقیق کوي، ځکه بیا کاربن هم جوړ دی د اجزاو څخه، بیا هغه د اجزاو څخه جوړ دی. دلته خو که بیا ننوځي ډېر شیان پکښې شته. زه فقط او فقط چې کله هم موضوعات تاسو ته تشریح کوم، دا د تحقیقاتي مرکزو څخه زه د راجستان تحقیقاتي مرکز څخه زه ترلاسه کوم، او تاسو ته یې وایم تر څو تاسو پوه شئ چې دغه د انسان په ژوند کې دا زموږ په روزمره ژوند کې دا کوم اصطلاحات چې کارېږي دا څومره مهم دي او ولې باید موږ زده وسي. فقط او فقط زما پلان همدغه دی چې زموږ هغه خپل هغه طبقې ته چې ځکه په افغانستان کې ډېر خلک نالوستي دي، زه هغو ته دا خبر پیام ورسوم چې مثلا دا ډي ان اي چې د ژوند شی دی دا هر څه پکښې رسوم. نو تاسو دا ډي ان اي باندې تاسو پوه شوئ. د ډي ان اي څخه درته مې وویلو د ډي ان اي څخه حجره جوړېږي، سیل جوړېږي، سلول جوړېږي. همدغه سلول ستاسو په فکر کې اوسي چې په راتلونکي درس باندې د سرطان په هکله باندې خبرې کوم چې سرطان دی څه. نو سرطان په هکله باندې دا برخې ډېر مهمه دي، نو همدې امله مې ډي ان اي مخکې تاسو ته تشریح کړه چې تاسو په ډي ان اي باندې پوه شئ، او د سرطان په درس کې دا خامخا تاسو ته پکارېږي. نور مو وخت نه نیسم، تر بیا په الله سپارم.